سلام د کابل نیوز درنوریدونکو السلام علیکم پدیله چې بیا هم خوخت ولري نن په خبرو نظر کې پر دې باندې باز لرم چې ولسمشر یو ځل بیا پاکستان باندې غږ کړی دی چې ګویا له افغانستان سره د دولت پر دولت په سطح باندې د صلح خبرو ته حاضر شي. ولسمشر وایي له پاکستان سره په دې برخه کې خبرې روانې دي او پاکستان نه غواړي چې ګویا تاسو د طالبان د صلح خبرو ته حاضر کړئ، بلکې له پاکستان څخه د یو مستقل هیواد په توګه غوښتنه کوي چې ګویا 40 کلنه لانجه دې باید حل کړي. بل پلاو بیا د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي چې د ملي یووالي حکومت له پایل نه راپردې خوا د دې پر ځای چې ترهګرې ډلې وځپل شي، بلکې مخالفین او ترهګرې ډلې پر نورو تقریبا په 20 او 21 نورو ترهګریزو ګروپونو باندې بدلې شوي دي. دوی وایي چې د حکومت مسؤولان نه یوازې دا چې روان بحران په مهارولو کې یې ونډه اخیستې ده او یا هم سم لوري ته یې لوری ورکړی ده، بلکې د ناسمو سیاستونو له امله افغانستان اوس د سیاسي، امنیتي او اقتصادي بحرانونو سره مخ ده او له دغه بحران څخه باید د وتلو لپاره څکه جدي هلې ځلې هم حکومت او په سطحه کې هغه افغانان وکړي چې یو ډول اغیز یې شته. هغه مسایل دي چې نن یې په بحث کې له خپل درانه میلمه ښاغلي ډاکټر صاحب سره بحث لرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. ډاکټر صاحب ستړي مشي خراب مننه کورونه سرم خیر. دا چې دا غوښتنه بیا تکرارېږي چې له پاکستان سره په دې برخه کې زه مشکل نه لرم چې ګویا طالب د دوی راته حاضر کړي، ولې له پاکستان سره په دې برخه کې ستونزه لرم چې پاکستان دې باید د دولتینو پر منځ کې خبرو ته حاضر شي. له پاکستان سره رښتیا هم ستونزه تر دې حده ده چې مونږ د دولت پر دولت سطحې باندې خبرې وکړو. د لوی څښتن په سپېڅلي نامه عمران صاحب تاسو ته ستاسو تلویزیون تخنیکي همکارانو او د کابل نیوز لیدونکو ته سلامونه او درناوی. زموږ او د پاکستان اړیکې د دوو ملتونو ترمنځ اړیکې دي، خو متاسفانه چې دغه اړیکې د سیمې د سیاستونو څخه، د نړیوالو قدرتونو د سیاستونو څخه ډېرې متاثرې وي او دي، او زه باور لرم چې په راتلونکي کې به هم داسې واوسي، ځکه پاکستان هغه هیواد دی چې د نورو د ګټو د پاره جوړ شوی دی او د نورو د ګټو د پاره لوبېدلې دی. نن هم دغه رول په کم تغییر سره لوبوي. کپرون یوازې د واشنگتن او د لندن په اشاره باندې په سیمه کې د سرطان د دانې رول لوبولی، نن د چین او د روسیې د ګټو د پاره بیا هم دغه یو حرکت کوي، کوم څه چې د افغانستان د پاره واقعا مشکل ده. تاسو پرون دوه مرو ورځې ولیدل چې درې اړخیزه د بهرنی چارو د وزیرانو ناسته په پیکین کې وله. پاکستان د افغانستان څخه کمی غوښتنې چې درلودلې هغه غوښتنې ولې چې دوی د اویا کال لري، یا خصوصا په دې څلوېشت کلونو کې، یا په دې شپاړس کلونو کې لري. هغه څه چې د افغانستان ولسمشر ورته اشاره کړې ده هغه باید یو څه توضیح شي. موږ د پاکستان د سیاستونو په وړاندې باندې، د مشخصو سیاستونو په وړاندې باندې چپه خوله پاتې یو، او یا د خپل حق د ویلو حتی جرأت نسو کولای. د ډیورن خبره د افغانستان حکومت هیڅکله د پاکستان سره په داسې شکل باندې چې د افغان ملت حق دی نه ده مطرح کړی، او یا حد اقل د دغې داعیې څخه هغه ملاتړ چې یو معنوي شکل ولري نه دی کړی. سیمې خاردار په لسګونو کیلومتره د سپری نقطې څخه دې خواته راتګ، په قبایلي سیمو کې وحشانه نظامي عملیات، د هغه مقرراتو، قوانینو، قراردادونو نقصول چې انګلیسي استعمار د هند استعمار په وخت کې درلودلی، د هغه د منځه وړل، دا ټول هغه څه دي. د راکټونو اورېدل، دا ټول هغه څه دي چې افغان لوری باید د پاکستان سره مطرح کړي. که د ولسمشر هدف د دغې موضوعاتو او د نورو هغو سیاسي موضوعاتو څخه وي چې د پاکستان سره راندي، بیا خو ښه خبره ده، دوه حکومتونه دي، دوه دولتونه دي سره کښېمني، یو بل ته به دا ووایي. مګر او د لانجې دغه جړله به باید راووزي، او زدي به دوه ملتونه او یا هم په ځانګړې توګه افغانان له دغه غم نه خلاص شي کاملا. پاکستان ته په کار دا ده چې د افغانستان حق د یو ملت، د یو هیواد او د یو حکومت په توګه باندې وپیژني، او افغانستان دي خپل د ګټو ساحه د نفوس ساحه نه ګڼي، کوم څه چې دوی تل
خصوصا د شهید نجیب الله د حکومت د سقوط سره ودی خواته د ځان حق ګڼلې وو. زموږ ډیپلوماټیک مناسبات، زموږ بهرنۍ اړیکې، زموږ اقتصادي اړیکې دا نه باید د پاکستان د زاویې څخه د نړۍ سره تنظیم شي. ډاکټر صاحب، که اجازه راکړئ په دغه مسله به وغږیږو چې رښتیا هم هغه څه چې پاکستان تل غوښتي دي او په ښکاره یې هم دغه څه مطرح کړي دي. پخواني ولسمشر ورته اشاره وکړه په د خپل د واکمنۍ په وروستیو ورځو کې. فقط یوه اړیکه لرم، دا به واورو، بیا به راوګرځو انشاءالله. مولود سادات صاحب موږ سره پلی کې ده. سردار صاحب سړی مشهي مهرباني. السلام علیکم. تشکر. سارم په خیر. خالد میلمه تم سار په خیر وایم. خیر مناسب. او هیله ده چې سارم پیل کړی. مولود سادات ما د قلای نجاران نظر ما دا و د پاکستان پاک له چې د تخو محترم موږ رئیس جمهور مخکنه خالد کاری صاحب هم ډېر منډه وکړلې، کومه نتیجه ورنکړله، او ښاغلی اشرف غنی هم خپل کوششونه وکړل، خو دغه کوششونه ټول بې فائدې دي. نو باید چې موږ مشران دومره کار افغانستان ته وکړي، دومره صادقانه کار وکړي چې بالاخره پاکستان خپله مجبور شي او خپله دغسې منډې وکړي، خپله دغه هلېځلې وکړي پاکستان، چې بیا بالاخره موږ ورسره کینو او خبر تازه شو. که موږ څومره کوششونه وکړي، موږ کوششونه خو مخکې نتیجه نه ده ورکړې، بې فائدې دي. نو باید چې موږ مشران ما دغه مشرانو ته دغه عذر ده او دغه هغه ده چې دومره کار وکړي چې بالاخره خپله دغه مجبور شي او موږ ته عذر وکړي چې زه خبر درته حاضر یم او خبر در سره کینم او څه څه شوي دي هغه سوا او خطا هغه موږ ته معاف کړ او زه خبر ته حاضر یم، بیا وروسته د هغې نه خبرو ته باید چې ورسره کینو. ډیر زیاته مننه کوم سردار صاحب. همدغه پوښتنه به زه هم مطرح کړم، لکه څنګه چې مخکې مې هم لوق له ګاډي کې نه وویل چې د پاکستان ځانګړې غوښتنې، او ډاکټر صاحب هم ورته اشاره وکړه، که د دغو ځانګړو غوښتنو لپاره څکه ډیالوګ رامنځته کیږي او د ستونزو د حل لپاره څکه هڅې کیږي، دا خو نور اله نور. ولې سردار صاحب هم یو ډېر مهمې مسلې ته اشاره وکړه چې بار بار دغه غوښتنه شوې له پاکستان څخه، او پاکستان هم په خپل هغه دریز باندې ولاړ دی چې ګویا ښکاره او پټې غوښتنې لري د افغانستان په اړه، او پټو غوښتنو ته یې پخواني ولسمشر بیا یو ډول رښتیا هم څرګندونې درلودلې چې ګویا شل ځلې له مانه په مختلفو برخو کې خاصې غوښتنې درلودلې. هغه څه ته چې تاسو اشاره وکړه، د دوی ایران د کرښې مسله، د بهرني سیاست د دوی په خوښه لوبېدل او دې ته ورته نور مسایل. اوس دا غوښتنې پاکستان لري او موږ هم د هغه څه تمه لرو له پاکستان نه چې پاکستان باید مداخله بنده کړي. ولې دا کار نه کیږي؟ داسې څه لرو چې موږ پاکستان مجبور کړو چې پاکستان د رښتیا هم له دغو غیر قانوني غوښتنو او یا هم له دغو غیر معاجه غوښتنو څخه لاس په سر شي؟ که ستاسو په یاد وي، د ملي یووالي د حکومت په شروع کې د افغانستان ولسمشر صادقانه د پاکستان سره په اړیکو کې سیاست غوره کړلی، تر دې حده چې د ډیپلوماسۍ د اصول خلاف د دوی نظامي دفترونو ته ورغلل او په رښتینې توګه باندې د افغانستان او د پاکستان د اړیکو د ښه کېدو لپاره خپل نیت وښود. ولی متاسفانه پاکستان د خپل ذات څخه داسې یو هیواد دی چې هغه په رښتینوالي باندې باور نه لري، خصوصا د پاکستان نظامیان چې د قدرت اصلي ممثلین دي په پاکستان کې. دومه مرحله دا سوله چې د افغانستان حکومت، د افغانستان ولسمشر د پاکستان سره خپلې اړیکې په بل شکل باندې مطرح کړلې، چې که تاسو د صداقت او د ګاونډیتوب په معیار باندې مخته نه ځئ، نو موږ هم بیا حق لرو چې تاسو ته داسې یو ګاونډي په سترګه وګورو چې تل درڅخه متضرر شوی یو. دغه د اړیکو د تقریبا د ساړه حالت یوه مرحله وله چې تر اوسه هم دوام لري. افغانستان په دې کې ګټه نه کوي چې موږ تل د ډیالوګ څخه وژه خالي کړو او یوازې ووایو چې پاکستان ګرم دی او موږ نه غواړو د دوی سره څه ولرو. د سیاست ژبه ډیپلوماسي ده، ډیپلوماسي ده، او د ډیپلوماسي ژبه ډیالوګ دی. په ډیالوګ کې موږ ډیر څه لرو، هغه څه چې ستاسو په سوال کې مطرح ده، موږ ډیر څه لرو چې باید نړیوالو ته ووایو، پاکستانیانو ته ووایو، سیمې ته ووایو چې پاکستان زموږ سره په اړیکو کې نه یوازې صادق نه دی، بلکې غلط هم دی. د ترهګرۍ څخه، د ملاتړ څخه نیولې، د اقتصادي محاصرې څخه نیولې، بیا د افغانستان په کورنیو چارو کې د مداخلې څخه نیولې، دا ټول هغه څه دي چې موږ خو متاسفانه چې د افغانستان اوسنۍ موقف، یعنی د افغانستان د حکومت اوسنۍ موقف داسې نه دی چې په مستقله توګه باندې پاکستان ته څه ووایي، د پاکستان څخه څه وغواړي او هغه هم جواب ورته ورکړي. پاکستان په دې باندې پوهیږي چې د افغانستان د حکومت موقف دوی د یوې بلې زاویې څخه باید اول مطالعه کړي، هغه
د نړیوالو متحدینو د زاویې څخه خصوصا د امریکا د متحده ایالاتو د نیت څخه تاسو به په یاد دي چې د نن څخه اته کال نه کال مخکې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د امریکا په مشرۍ باندې د مثلث په نامه باندې دفترونه رامنځته سول غونډې رامنځته سوې حتی مستقیم د سره لین تلیفونونه تبادله سول چې بالاخره د مشکلاتو په وخت کې دوی یو د بل سره اړیکې ولري دا ټول د دې لپاره وسول چې د ترهګرۍ په ضد باندې باید مبارزه منظمه منسجمه او موافقانه مخې ته ولاړه سي متاسفانه برعکس ترهګرۍ په افغانستان کې د ترهګرۍ سره جګړه په هغه شکل چې د افغانانو ارزو له مخې ته ولاړل نه ترهګری ډلې لکه تاسو چې اشاره ورته وکوله د یوه درو څخه چې په هغه وخت کې القاعده وله اوس لسو شلو ته ورسېدلې بنا ان پاکستانیان زموږ سره خپل مناسبات د امریکایانو د نیت په اساس د امریکایانو نیت متاسفانه تر اوسه پورې د افغانستان د ملاتړ په موقف کې فقط تر خبرو دی عملی امریکایانو هغه څه نه دي کړي چې موږ د دوی سره په ستراتیژیک تړون کې او په امنیتي تړون کې حق لرو چې ترې وای غواړو دا که د راکټونو د ورېدلو موضوع یې دا که په ډیورن باندې د پوستو اچولو یې د سیمې خاردار موضوع یې دا که په ډیپلوماتیکې هلې ځلې دا ټولې هغه څه دي چې امریکایانو تر اوسه پورې فقط د اعلامیې په شکل باندې د مطبوعاتي کنفرانس په شکل باندې او یا په یو وینا کې د یادورۍ په شکل باندې کړې ده عملاً هغه څه یې نه دي کړي چې پاکستان دې ته مجبوره کړي پاکستان خپل سیاست د افغانستان په اړوند باندې او بلاخره خپل سیاست د سیمې او نړۍ په اړوند باندې تغیر ورته ورکړي داسې حال کې چې په قرارداد کې دغه هر څه شته موږ د دې حق لرو کاملا تاسو وګورئ ستاسو امنیتي وضعیت په حقوقي لحاظ باندې داسې څه دی چې تاسو خپل د استقلال یوه برخه پر امریکایانو خرڅه کړې ده په امنیتي تړون کې کچيري افغانستان د یو ستراتیژیکي سلا په واسطه باندې تهدیدېږي موږ هیڅ نه لرو چې وکړو خو امریکایان مکلف دي چې موږ دفاع وکړي ځکه زموږ فضا ځکه هر څه د دوی په اختیار کې دي د ژنیو د کنوینسون د 1951 کال د موادات په اساس باندې امریکایان مکلف دي چې د افغانستان د نظامی ملکی تاسیساتو د فضا ساتنه وکړي حتی د وګړو ساتنه باید وکړي ولی متاسفانه چې امریکایان د تړون د هغې برخې څخه ګټه پورته کوي کوم چې د دوی لپاره دي هغه څه چې د افغان لوري لپاره دي دوی پر هغه باندې سترګې پټوي او یا نه اجرا کوي موږ تر اوسه پورې دغه ډیپلوماتیک قدرت نه دی ترلاسه کړی چې امریکایانو ته ووایي چې تړون دو جانبه دی په دې کې ستاسو ګټې هم نغښتې دي زموږ ګټې هم نغښتې دي ډاکټر صاحب افغان حکومت بیا پر دغه برخې باندې سخت خورا خوشبینه ده چې مونږ د پاکستان په اړه نړیوال ذهنیتونه را اړولې دي خصوصا د خپل متحد امریکا او د دوی په وینا د پاکستان د پرونی متحد امریکا ذهنیت مو د پاکستان په اړه راوړی ده او دا تر ټولو غوره او بریالی بهرنی سیاست دی د پاکستان په اړه رښتیا هم تاسو اوسر موافق یاست زه هغه څه چې وینم په هغه باندې باور لرم هغه څه چې نه وینم باور په لرم هغه یوازې الهي ذات کوم څه چې موږ اوس وینو هغه دا دی چې پر پاکستان باندې هیڅ نوع فشار د امریکا له خوا څخه نشته پاکستان په هیڅ نوع تجرید حالت کې قرار نه لري ذهني فشار به باندې وي د امریکا د خواڅ خدمت نړیوال ټولنې د خواڅ خدمت د سیمې د خواڅ خدمت د نور هیوادونو د خواڅ خو پاکستان تر اوسه پورې هم هغه سیاسي نظامی موقف لري کوم چې د سړي جګړې په دوران کې درلودلې زه به د بیلګې په توګه باندې درته وایم امریکایانو تر اوسه پورې د هیڅ نه خپل د سلا د نخرڅولو خبره پاکستانیان ته نه ده کړې اف شپاره سي د ضیاء الحق په وخت کې د څه وخت لپاره بندي کړلې بیرته ورته ورکړلې کوم ستراتیژیک سلا چې پاکستان نظامیان لري د امریکایي د نن پر خرڅوي په اروپایي ټولنه کې انګلستان د پاکستانیانو بل هغه پارتنر دی چې د پاکستان څخه ملاتړ کوي موږ کچیری د پاکستان د تجرید خبره کوو د پاکستان په وړاندې باندې د ذهنیت د تغییر خبره کوو د دې څخه باید موږ حد اقل څه ګټه هم ترلاسه کړو که یې نه کړو موږ دغه څه نه دي ترلاسه کړي تاسو ولیدل چې د شنخای په هیوادونو په غونډه کې د بریکس د هیوادونو په غونډه کې چین په مستقیمه توګه باندې د پاکستان په دفاع کې ودرېدی د هند غوره سیاستو البته د افغانستان غوره سیاست هم په دغه کې ورسره مل ولو چې پاکستان کې هغه دیارلس ګروپونه د ترهګرو په نامه باندې لیست شامل کړل ولی نور خود څه ونه سولو عملا خو دغه ترهګري ډلې باید
په لیست کې چې شامل شي باید د دې پر ضد باندې مبارزه څوک باید مبارزه وکړي پاکستان باید وکړي ځکه دوی په خاوره کې دي نن نتیجه ورنه کړي یعنی هغه هوا چې تلې خپل سیاست پر پر ترهګریزو دریزونو باندې غوړه کړای دا نو دا په پیاستونزمن وي رښتیا هم چې موږ دې په کم وخت کې رښتیا هم وشو کولای دې ته اړ کو تر څو دغه لاس دې دوی لاړان شي فقط ساس نظر هم پیلرم بیا هم یو اړیکه لرم د بوور امیر سردار زدران صاحب موږ سره پلی کې کړ زدران صاحب سړی مشه مهرباني جبران صاحب تاسو ته او ډاکټر صاحب ته سلامونه ولې کې هیل وړاندې کوم علیکم السلام جبران صاحب زمونږ خارجي سیاست سل په سلو کې ناکام دی دوی وایي چې زمونږ خارجي سیاست ډېر تقویه دی خو سل په سلو کې ناکام دی ناکام ځکه دی چې مخکې ایران د دولت په طرفو د طالبانو دښمن و روس د دولت په طرفو د طالبانو دښمن و چین د دولت په طرفو د طالبانو دښمن و ټول ګاونډي هیوادونه اوس د طالبانو سره ولاړ دي د دولت دښمنان دي نو دا خارجي پالیسي زموږ مثبته ده او که منفي طرف ته روانه ده پوښتنه مې دا ده او بله پوښتنه مې دا ده چې زموږ برخورد بلکل داسې تپلانه دی بېګا رئیس جمهور وویل چې د امریکې سره زموږ تړون سل په سلو کې تطبیق شوی دی د تطبیق خواته روان دی کومه ماده یې تطبیق شوې ده هغه ماده یې تطبیق شوې دي چې د امریکې په ګټه دي پاکستان په موږ باندې راکټونه وروي امریکې څه ورته ووایي دوی باید زموږ د حریم نه دفاع وکړي هلیکاپټرې راځي داسې کسان راوړي آیا دا هلیکاپټرې د امریکا دي که د بل چا ولې امریکا یې نه مانې کوي کومه یوه ماده تطبیق شوې ده کومه زموږ په ګټه ده مخکې درې ډالې وې ترورستان اوس شل ډالې دي نو زموږ هغه په ګټه ده او که په تاوان بل دا چې دوی د اولې ورځې نه ویل چې موږ سیمه ییز کنفرانس جوړوو دوی ونه توانېده روس وتوانېده چې سیمه ییز کنفرانس یې جوړ کړو دویم ځل یې بیا جوړ کړو په درېیم ځل زموږ حکومت سوال ورته وکړ اووه ځل یې ورته وکړه تر ګیره یې ونیول چې دا درېیم ځل دې په افغانستان کې جوړ شي په افغانستان کې جوړ شوی افتخار دوی پرې کوي چې موږ سیمه ییز کنفرانس جوړ کړو هغه خو د یخ کنفرانس تداوم و چې په روس کې جوړ شوی و تا کله جوړ کړی دی دې رضایت مننه کوم ان شاء الله چې تاسو پوښتنه ته به د تاسو جواب ورکړي زه فکر کوم دی وخت به وي یا لاندې وقفه لرو بیا راګرځو تاسو مطلب